راځو په jQuery کې موږ سره دوه نور میترز دي یو after دی او بل before دی after او before هم د څه کار کوي لکه append او prepend شو خو لږ فرق دی پکې څه فرق دی ګوره موږ سره یو دف دی او زه غواړم په دې کې څه وکړم په دې کې دا ټایټل واچوم خو چیرته اچول غواړي آیا د دف نه وروسته اچول غواړي که د دف نه مخکې اچول غواړي که تا چیرته after استعمال کو نو دا به د دف نه وروسته اچوي دا به چیک کوي دا کار چې دا د after میتھډ کار دی خو که چیرته هم دا دف تاسو سره موجود یو ته غواړي دا ټایټل د دف نه مخکې واچوي نو بیا به ټول before استعمالي نو دا ټایټل به د نه مخکې راځي عملی ګورو نو زه به څه کوم راځم او نیو فایل کریټ کوم 13 درځي زمونږه after before.html او په دې کې په خوانه چې موږ سره د بل فایل کوډ دی هغه پیسټ کوم ځکه په دې کې موږ تیار کار کړی دی او دلته تاسو وګورئ موږ سره یو دف دی صحیح ده په دې دف کې موږ د ته یو کلاس ورکړی باکس په دې کې موږ سره پاراګراف لیکل شوی دی او دې باکس ته ما یو بیک ګراوند کلر ورکړی پیډینګ مې ورکړی او ویډ مې ورکړی او ته موږ سره بټن د اپند په ځای په نوم دلته وځي کوم چې مثال د خبرې د زموږه بیفور بټن شو کاپی پیسټ داخلم د زموږه افټر بټن شو او د ټارګټینګ لپاره بل ته یو آی ډي ورکوم دا به موږ سره بیفور آی ډي شي اول ته به آی ډي ورکوم دا به موږ سره افټر آی ډي شي دا مې وکړو د jQuery کوډ په دې فایل کې کو دا فایل د موږ سره خلاص دی نو د کوډ کول نه مخکې به موږ چیک کو د jQuery چې خپل کوم سنټکس دی هغه به لیکو نو لیکو چې ډاکومنت ډاټ ریډي چې کله زموږ ډاکومنت ریډي شنو دا فنکشن به کال کوي په دې فنکشن کې به موږ ته څه وایو په دې کې به موږ ما کار کولی که څنګه چې موږ په اپند کې کړي نو ان شاء الله نور کانسپټ خلاص دی تاسو نو دا کار خو ډایرکټ نه کوم لمړی به بیفور کوم نو بیفور ډایرکټ نه کوم چې وایم چې کله پر بیفور بټن کلیک وشو نو بیا ته یو شی هلته ورواچوه نو زه به لمړی د بیفور بټن ټارګټ کوم آی ډي ما ورله بیفور ورکړه نو لیکم سلیکټر خپل او په دې کې لیکم چې موږ سره آی ډي ده د بیفور په نوم باندې صحیح شو او چې کله په دې بیفور باندې کلیک کیږي دا بیفور ما غلط لیک پسې سره بیفور نه صحیح دی نو چې کله په دې سو چې کلیک وشي چې کله کلیک شنو دلته براشي او فنکشن بکال شي او په دې فنکشن کې د موږ خپل کار کوو نو څه به کار کوو ورته وایو چې تاسو وکا موږ سره یو باکس یو سره یو دف د باکس کلاس پر لګیدل نو زه ټایم چې تبدل سو کې دا چې کوم موږ سره باکس کلاس پر لګیدل دا براواخلو په دې کې وسو کې اف بیفور فور مطلب دینه مخکې ورواچو چې ورواچو نو سیم ټو سیم کار دی یا په ټیکس لګي یا په HTML کې یا په مخکې یو ویریبل پکې وراشي نو زم چې پکې واچو h1 او لیکا چې this is appending before the box سیو کړه لینک به کاپی کوو د فایل پیسټ کوو سفر لوډ کوو نو څه سم نشو چې کله په افټر کلیک بیفور کلیک کړم نو ګور د باکس نه مخکې چې د موږ سره ډاټ میسج راغی ګوره چې کله په بیفور کلیک کړم نو ګوره د باکس نه مخکې موږ سره راغی نو بیفور څه کوي باکس نه مخکې پریپند څه کوو په د باکس کې چې څه شیان موجود د هغه نه مخکې راتلو او چې څونه کلیک کې تاسو سره به دا هغومره شي کېږي هغومره به تاسو سره اپند کېږي او څه کو افټر باندې کار کوو نو سیم ټو سیم خبره ده اځم ورته لیکم چې کله په شا کلیک کیږي چې کله په افټر کلیک کیږي نو بیا به څه وشي بیا به چې کله په دې کلیک وشو فنکشن ته راځو او فنکشن کې ورته وایو چې دا زمونږ کوم باکس دی دا په دې بچي کې افټر ته وراشي افټر به ورواچي چې به ورواچي هر څه چې لیکل غواړي ډاکومنت نه هم چې اخیستل شي خالق څنګه وي تاسو په اپند پریپند کې وکړو ضروري نه چې تاسو خامخال د سولې کې ډاکومنت کې مخکنه چې موجود هغه ورچور غواړي هغه تاسو کولای شئ نو it is going to come after the box بس لیکه چې څه د خلی ته راځي سیو کړه او راشي سفر لوډ کا بیفور کلیک کا مخکې افټر کلیک کا ورسته نو ګوره دا مخکې او دا ورسته صفه زوم آوټ کا بیفور مخکې افټر ورسته بیفور مخکې افټر ورسته بس ټول ورځ هم دا کار کوي دا بس تاسو زده شي او مخکې له خیر سره بیا مونږه دا کلاس خلاصيږي چې کله کلاس خلاص بیا مونږه له خیر سره پریکټیس کوو په سو پروژې به کوو له خیره بیا ان شاء الله تاسو په پوهیږئ نو چې کله هم د یو ضرورت وستا چې را دینه مخکې او شیا چول غواړم کول شي بیفور کلیک کې او افټر کلیک کې او دا یو کنډیشن پر اساس ته کول شي دینه استفاده وکړي